أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم مخکې آیات کې د ډېرو قسمونو کولو او ځان د نیک کار نه منع کولو دپاره د قسم کولو نه منع وکړی شوه لیکن حکم یې نو ذکر شوی نو اوس د هغې احکام ذکر گئی او اقسام د هغې ذکر گئی لا یؤاخذکم الله الله تاسو ننیسی باللغو فی ایمانکم بلغو قسم استاسو باللغو فی ایمانکم یعنی بی قصدا او بی ارادی او بی پوہی قسمونو باندی تاسو ننیسی ولیکن یواخذکم لیکن نیسی تاسو بما کسبت قلوبکم فآغا دروغ قسمونو چه قسکڑی وی زڑنو ستاسو واللہ غفور حلیم اللہ بخون کے دے حلیم او صبر کون کے دے نو دی پدی آیات کی د دو قسمونو ذکر یو د یمین لغو ذکر دے او یو پکی د یمین غموس ذکر دے فقہاء کرامو د قسم درې اقسام ذکر کړي دي یو ته یمین لغو وای او یو ته یمین غموس وای او دریم ته یمین منعقده وای یمین لغو ویل کېږي هغه قسم ته اصل کې په یمین لغو کې د علماء اختلاف دی امام شافعی رحمت الله علیه هغه وی یمین لغو څه ته وی هو ما یجری علی لسانه من غیر قصد وی یمین لغو هغه دی چې په ژبه باندې عادتن او بی ارادی د قسم بس هغه راشي لکه لا والله او سو کوئی بلا والله بی ارادی او بی قصد قسم ته یمین لغو وی او د دې کې مؤاخذه نشته نه په دنیا کې او نه په آخرت کې ګناهګارې په سړی نه کېږي په دنیا کې او دغه شانته په آخرت کې هم څه مؤاخذه نشته خو بیا هم ځان ته بچکول پکار دی بل یمینی او د احناف په نسبانه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبانه یمین لغو هغه دی چې په غلطۍ سره په یو تیر شوي کار قسم وکړي د خپل ګمان مطابق ګمان دی او په واقع کې دغه شان ني مثلا دی وای زید لاور ته تللی او د خپل ګمان مطابق قسم وکړي چې والله زید لاور ته تللی او په واقع کې نوی تللی نو دې ته ویل کېږي یمین لغو د احناف په نسبانه او دغه شان یمین منعقده چې د راتلون کی کار د کولو یا د نه کولو په باره کې قسم وکړي نو په دې کې بیا کفاره هغه لازم
شرط د دې چې سړی پکې حانس کېدلو په دغه کې بیا په دې باندې کفاره او د دې کفارې ذکر په سوره مائده کې هغه ذکر دی لا یواخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یواخذکم بما عقدتم الایمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام د دې ذکر التکی دی او یمین غموس ته ویل کېږي یمین غموس چې قصدن په دروغ قسم وکړي یو کار اغنی شوه او ته په دروغ باندې قسم وکړي نو په دې کې ګناه ده او په کفاره کې اختلاف دی امام شافعی رحمت الله علیه وی شوافع د دې قائل دي چې کفاره پکشته په یمین غموس کې او د احناف په نسبانه کفاره پکې نشتا نو الله رب العزت په دې آیات مبارکه کې د دوه قسمونو ذکر کړي لا یواخذکم الله الله تاسو ننیسی باللغوی بی قصد و بی ارادی و بی پوہی قسمون استاسو باندے ولیکن یواخذکم لیکن نیسی تاسو و آغا دروغ قسمونو بما کسبت قلوبکم چی قس کڑیوی زلون استاسو نو بما کسبت قلوبکم کسب د زړه نیت او اراده کولو ته وایي او دا شامل د یمین غموس تا او دې ځای یمین غموس هغه مراد دی یمین غموس چې په دروغ باندې قسم وخوري نو الله وی ولکن یواخذکم بما کسبت قلوبکم لیکن نیسی تاسو په هغه دروغ قسمونو چې قص کړي وي زړونو ستاسو نو په دغه باندې نیول اغشتا خو که یو سړی پکې توبه وباسله خدا سے توبه چې باغی کې پردې حق هغه نه دی ضایع شوی لکه یو سړی قسم وخوړو او باغی کې پردې ځمکه او پردې جیداد د په قسم سره تللی نو دا توبه نه قبليږي چې دې الله ته وایي چې الله زما توبه به ال قبليږي چې دې په دک کې لاړ شي او هغه کوم حق چې ضایع کړی دی دا غینه معافي وغواړي نو الله رب العزت د توبه قبلي ولکن یواخذکم بما کسبت قلوبکم لیکن نسی تاسو په هغه دروغ قسمونو چې قص کړي وي زړونو ستاسو والله غفور حلیم الله بخونکې دی حلیم او صبر کوونکې دی للذین یؤلون من نسائهم پدې آیات مبارکه کې مسله د ایلا ذکر کړي او د جاهلیت د یو غلط ظالمانه دستور داغي رد ذکر کړي للذین یؤلون من نسائهم د پاره د هغه خلکو یؤلونا چې قسمونه کړي وي من نسائهم د خپل خزو د نزدېکتنا تربص 4 اشهر انتظار او مهلت سلور میاشتے فإن فاؤوا نو پس کچری دوی واپس شو دی سلور میاشتو کې دن فإن الله غفور رحیم پس بیشک الله بخون کې دی رحیم او مهربان دی مسئله دی ایلا دا د فقه په کتابونو کې ډېر تفصیلی ذکر شوی دا ایلا ویل کېږي او د مخکې سره مناسبت هغه واضح دی د یمین په مناسبت سره د ایلا ذکر کېږي او مخکې دا خبره ذکر شوه چې عام اشیاء نه سړی قسم خوري اوس دا خبره ذکر کړي چې سړی د خپلې ښځې نه قسم وخوري چې تا ته به زه دومره وخت نه نږدې کېږم ایلا په لغت کې مطلق قسم ته وایي او په اصطلاح کې دې ته وایي چې څوک قسم وکړي چې زه به ښځې ته نزدېکت نه کوم او یا د ناراضتیا په وجه باندې
د بیبی نه ناراضه شي او ورته قسم وخوري والله لا اقربکی زبتا خواتا نرانیزدې کېږم نو کچرتا دا قسم دا داسې وخوړو چې څلور میاشتې مسلسل د خپلې بیبي خواته نږدې نشو نو څلور میاشتې کې چې څلور میاشتې تېرې شوې نو د احنافو په نسبت باندې دی چې دی نو هغه په دې په طلاق یعنی دا زنانه په د باندې په طلاق باین سره طلاق شو یعنی بیبي هغه د دنه جدا شو چې څلور میاشتې تېرې شوې او کچرته دې په دې څلور میاشتو کې دنه مثلا یو میاشت تېره شو او د خپلې بیبي ته رجوع کړه نو بیا دې قسم خو خوړلی دی نو د قسم کفاره به ورکړي او بیبي په بیبي ده بس بیبي پې نه ده طلاقه شوې ښځه یې په خپل ځای ده او دکه شانتې ایلای شرعي بیا دا نه ده ایلای شرعي هغه څلورو میاشتو ته ویل کېږي څلورو میاشتو پورې چې خپلې بیبي ته نږدې نشي او په دې کې مسله دا ده چې یو سړی د خپلې بیبي ته داسې خبره وکړه چې زه به تا خواته نه رانږدې کېږم او بیا دې په څلورو میاشتو کې نږدې نشو نو بس په ده باندې خپله بیبي هغه طلاقه شوه په طلاق باین سره خپله بیبي هغه د ده پردی وګرځېده بیا دې د خپلې بیبي سره نزدېکت نشي کولی تر دې پورې چې تجدید د نکاح وکړي یعنی امام صاحب به بیا راولي او تجدید د نکاح بیا به سرینو نکاح هغه تړلی کېږي او بیا به د ده خو په دې کې یو خبره دا هم ده چې څلور میاشتې خو تېرې شوې او بله ده چې د بیبي که چېرته د بیبي خوښوي چې زه بیا د دې خپل خاوند سره پاتې شم نو بیا پکې تجدید د نکاح دی او که چېرته بیبي خوشحاله ني نو بس هغه بیبي هغه د ده نه لاړه نو دې کې دا مسله ذکر کوي او د جاهلیت یو رسم هغه هم چې دی نه د هغې رد هم کوي په زمانه جاهلیت کې به سړو به خپلو ښځو له د ناراضتیا د وجې نه یا د ناخوښۍ د وجې نه به خپلې ښځې له طلاق ورکړو ورته به وي زه به تا خواته نه رانږدې کېږم نو بیا چې کله به یو میاشت نیمه تېره شوه نو بیا به ورته راجعتو کې وي رجوع به ورته وکړه او نه به یې ښځه کوله او نه به یې پرېښوده کالمعلقه یې پرېښودې وه ځوړنده نه یې ښځه کوله او نه یې پرېښوده الله رب العزت وی چې څلور میاشتې تېرې شوې نو بس ته دا بیبي ستا چې دی نو تا نه جدا شوې ده للذین یؤلون من نسائهم دپاره د هغه خلکو یؤلون چې قسمونه کړي وي من نسائهم د خپلو ښځو د نزدېکت نه تربص 4 اشهر انتظار او مهلت دی څلور میاشتې او په دې ځای باندې مفسرینو د حضرت عمر رضی الله عنه واقعه ذکر کړې ده تفسیر قرطبی کې د حضرت عمر رضی الله عنه واقعه چې عمر رضی الله عنه خلیفہ دی او په ټول خپل خلافت کې به د شپې ګرځېده خلک به د عمر رضی الله عنه به ګرځېده کتل به چې زما رعیت په کوم حالت باندې دی یو ځلې البدایه والنهایه کې حافظ ابن کثیر رحمه الله وی حضرت عمر رضی الله عنه یو ځلې هغه لګیا دی او ګرځي چکرې لګی په رعیت باندې په دې کې یو زنانه ولیده چې هغې ته د بچي د درد ذهن تکلیف دی نو په دې کې حضرت عمر رضی الله عنه کور ته راغی او وی کتل چې بچي چې دی نو هغه نهر و جړلی نو خپله یې په شا باندې چې دی نو بوجه یې اخیستی ده او روان دی او خپلې بیبي ته وایي او دغه ټیم کې بیبي د حضرت علی رضی الله عنه لور د ام کلثوم هغې ته وایي راځه
کچرته ثواب ګټل غواړي نو راځه هغه هم ځان سره بوتله. غلام ورپسې شاته روان دی. وی امیر المؤمنین بوجای راکوي نه در کوم. وی سبا له زمانه ته دا بوج چې درکولی شي. نو د دې د وجې نه عمر رضی الله عنه په خپل سر باندې هغه بوجای وړه او بیا اور بلی او اور چې بلی نو هغه لوګي پوکي ورکوي او هغه لوګي راځي او د عمر رضی الله عنه په ږیره کې ګرځي. دومره چې نو هغې د الله نه یره کوله او دا به فرمایل وی که د دجلې د سمندر په غاړه یو سپی د لوږې او د تندې د لاسه مړ شه نو هم به د عمر نه تپوس کېږي. داسې بادشاهت هغې کړی دی. نو د دې وجې نه حضرت عمر رضی الله عنه یو ځلې روان دی د شپې او یو زنانه وه هغې اشعار وي او چې کله عمر رضی الله عنه اشعار واورېدل حافظ ابن کثیر رحمه الله ډېر زیات ذکر کړي دي. امام قرطبی هم ذکر کړي دي هغه اشعار او هغه بیبي لګیا ده د خپل خاوند په محبت کې اشعار وي. هغه عمر رضی الله عنه واورېدل چې کله سحر شنو تپوس یې وکړه بیبي راوغوښته ورته وایي این زوجتک این زوجک ستا خاوند چېرته دی؟ وی امیر المؤمنین تا هغه عراق ته لېږلی دی په مجاهدینو کې. وی څومره وخت وشو؟ وی د 4 میاشتو نه سیوای وشو. دې کې حضرت عمر رضی الله عنه د مدینې منورې زنانه راجمع کړې. په هغې کې حضرت حفصه رضی الله عنها خپله لورې هم راوغوښته. وی زنانه څومره وخت چې د خپل خاوند انتظار کې تېرولی شي؟ وی 4 میاشتې. نو بیا یې دا یو قانون نافذ کړ چې مجاهدین کله لاړ شي نو 4 میاشته کې به دنه هغې کور ته راځي. د هغه په ځای به نور ځي او دا مسله علماو ذکر کړې ده. دا د علماء دیوبند مسله ده چې کله یو طالب علم دی هغه د یعنې واده کړی دی او طلب د علم دپاره لاړ نو یې 4 میاشتې که دې 4 میاشتې یعنې تېری او د 4 میاشتو نه کم تېری نو خیر دی که د بیبي نه تپوس نه کوي. خو که چېرته د 4 میاشتو نه سیوا تېری نو د بیبي نه به تپوس کوي. دکه شان دی یو مجاهد د جهاد دپاره ځي 4 میاشتو نه سیوا تېری نو د ښځې نه به تپوس هغه لازمي دی. دکه شان یو تبلیغي دی تبلیغ لځي نو 4 میاشتو نه کم که وخت تېری نو د بیبي نه تپوس پکې هغه نشته. خو خیر دی که ونه کي خو که 4 میاشتو نه سیوا وخت تېری بیا به د خپلې بیبي نه تپوس کوي. دا عمر رضی الله عنه د دې آیات نه دا مسله رایستې وه. للذین یؤلون من نسائهم د پاره د هغه خلکو چې قسمونه یې کړي وي د خپلو ښځو د نزدېکت نه تربص 4 اشهر انتظار او مهلت د 4 میاشتې. فإن فاؤوا نو پس کچرې دوی واپس شو په دې 4 میاشتو کې دنه د خپلو قسمونو نه یعنې د 4 میاشته کې دنه واپس شو نو د قسم کفاره به ورکړي او بیبي هغه پې نه ده طلاقه. خو که چېرته 4 میاشتې تېرې شوې نو بیبي بې طلاقه ده په طلاق باین سره. فإن الله غفور رحیم پس بېشک الله بخونکی دی رحیم مهربانه دی. وإن عزموا الطلاق او که چېرې دوی قصد کړی وي د طلاق یعنی د طلاق قصد کړی دی نو فإن الله نو پس بېشک الله سمیع اورېدونکی دی وینا ستاسو لره تاسو چې کومې خبرې کوي هغې اورېدونکی الله دی. علیم او پوهه دی ستاسو په نیتونو باندې. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك تمام العافية ودوام العافية وحسن العافية. اللهم تقبل دعوتنا يا مجيب الدعوات يا الله يا رحمن يا رحيم برحمتك استغيث.
فردوس کې ول اعلی درجات ورکړي. الله زموږ د ټولو پریشانۍ مصیبتونه ختم کړي، حاجات مو د خپل در نه پوره کړي. او الله بې اولاده د نیک عمله صالح اولاد ورکړي. الله چاته دې ورکړي د مور پلار تابعدار، د مور پلار د سترګو یووالی جوړ کړي. او الله پاکه څومره مسافر دي الله ته د ټولو حامی او ناصر شي. او الله پاکه ټول په خوشحالو باندې د خپل مور پلار ملاقاتونه نه راولي. الله د هر قسمه مصایبو نه بچ کړي، د هر قسمه پریشانو نه بچ کړي. او الله په موږ د خیر او د رحمت د اوبو باران راولي. اللهم اسقنا غیثا مغیثا نافعا غیر ضار. الله موږ ټولو نه راضي شه، چې راضي شي بیا ناراضه مه شه. څو پورې راضي شوي نه هغې پورې مرګ مه راوله. الله چې مرګ راولي، مرګ مو د شهادت نصیب کړه.